د ترکیه امنیتي ځواکونه هغه ایرانی استخباراتي مامورین نیسي چې ترکیه وایي په دغه هیواد کې میشت یو ایرانی ناراضي د اختطاف کولو هڅه کوله. د اکتوبر په میاشت کې د دغې نیونې ویډیو ډیره خپره شوه او تهران خجالت کړ. دغه پیښه په داسې حال کې رامنځته کیږي چې ترکیه او ایران په قفقاز کې د خپل نفوذ د پراخولو په هڅو بوخت دي. د ترکیه او اسرائیلو پوځي وسایلو له آذربایجاني ځواکونو سره مرسته وکړه چې ارمني ځواکونه د نګورنو قرهباغ له سیمې په شا کړي. څېړونکي وایي د نګورنو قرهباغ جګړې په قفقاز کې د ایران نفوذ له منځه یووړ. اوس چې د اسرائیلو او آذربایجان ترمنځ اړیکې او ترکیه او آذربایجان اړیکې ډېرې نږدې شوي دي، دا حقیقت چې په جنوبي قفقاز کې اوس یو نوی جیوپولیټیک سیاست رامنځته شوی او د ایران رول پکې کم شوی دی او د ترکیه رول پکې زیات شوی او روسیې خپله برتري اعلان کړې، دا ټول هغه عوامل دي چې ایران ډېر خفه کوي. ایران اوس غواړي چې د ډیپلوماتیکو هڅو په زیاتولو سره خپل لاسه ورکړی نفوذ بیرته ترلاسه کړي. تهران د اکتوبر په میاشت کې د څو لسیزو په موده کې د لومړي ځل لپاره له آذربایجان سره خپلې ګډې پولې ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کړل. ایران اوس په آذربایجان باندې فشار اچوي. د قفقاز په اړه د ایران، ارمنستان او روسیې ترمنځ اړیکې مخ په ښه کېدو دي. ایران له آذربایجان سره خپل پل ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کوي. په دې توګه ویل کېدی شي په سیمه کې داسې یو تشنج موجود دی چې اوږدمهاله او دوامداره به وي. د خپل ملاتړ د ښودلو د یوې نښې په توګه ترکیه هم له آذربایجاني ځواکونو سره د ایران پولې ته نږدې ګډ پوځي تمرینونه ترسره کړل چې وښیي انقره باکو ته څومره مهمه ده. ترکیه همدارنګه د ایران له ختیځ ګاونډي پاکستان سره پوځي اړیکې پراخوي چې د کارپوهانو په باور د تهران اندېښنه زیاتوي، ځکه ترکیه او پاکستان سنی هیوادونه دي او ایران شیعه هیواد دی. تهران د ترکیه او پاکستان او هم د ترکیه او آذربایجان ترمنځ په امنیتي او پوځي برخو کې له پراخېدونکو اړیکو اندېښمن دی، ځکه ایران په منځني ختیځ او نورو شاوخوا سیمو کې له خپل سیمه ییز سیاست د شیعه مذهب د پالنې په چوکاټ کې پر مخ وړي. د ایران له بحران سره مخامخ اقتصاد له ترکیه سره په تجارت کولو باندې اتکا لري. کارپوهان د ترکیه دغه برلاسي ته په کتو سره استدلال کوي چې انقره د تهران پر ضد قوي موقف نیولی شي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.